کلونه وشول پسرلی نراځي، کلونه وشول پسرلی نراځي، ځمکه بوره پاتې ده شړشم چا ونه کرل. زموږ د کلي بزګران لیندۍ په لاس کار د کوترو کوي. زه به د ګلو زیړې زیړې غونچې د آشنا زلفو ته له کومه راوړم. دا د طوفاني صاحب کلام و او اوس مننه. اوس به وار کوربه ته ورکړو او محترم ودیر صافی خپله ډېر ښه شاعر دی، ډېر ښایسته شعرونه لیکي. په شعرونو کې همیشه واقعیت دی. زما یې شعرونه ډېر خوښ دي او ډېره مننه چې دوی دا مشاعره جوړه کړه او دا زمینه یې مساعده کړه چې موږ او تاسې ټول سره راټول شو. ډېره زیاته مننه ودیر صاحب. په سلامونو مو یو ځل بیا هرکلی کوم. ما سره نظم دی لږ به وګدي وي خو خدای وکړي چې ډېر مو ستړي نه کړي. رنګ ته مې لیکلی دی. دا رنګونه ټول همدا دي، وایه کوم رنګ دې خوښېږي؟ سترګه مه راپوه ګوره، بس همدا جنګ مې خوښېږي او د پاریس له دې اترو مې د کونړ لونګ خوښېږي. دا خو رنګ نه دی جانانه، د رنګونو مې زړه تور دی. دغه څو رنګونه ګورې دوی بل کړی په موږ اور دی. موږ له سرو لمبو راوتي لمبه شوی زموږ کور دی. دا ته ښه وایې جانانه. موږ له سرو غشې خوړلي، تورو شنو سپینو کوترو په وزرو غشې خوړلي، دلته ډېرو نازولو په زړګو غشې خوړلي. یا شوي یا قاتلي، بس هغه په موږ واکمن شي چې غلام او ماهر غل وي، بیا واکدار د دې وطن شي، خپلو کې اخته شي، نه یې قبر نه کفن شي. شیخ څلور حدیثه لولي، یو آیات ورسره مل کړي، د جهاد جهاد نارې کړي، په جانان باندې اور بل کړي، په کوڅه کوڅه چورګډ شي، غنیمت رانه کابل کړي. کلمه د توحید وایو، زه ډاکټر زه انجینر یم، پرونو دالو پیچ کړی ستا له خېټې زه خبر یم، زه شاعر د دې ولس یم، زه د امن پیغمبر یم. په قدرت او پیسو جنګ دی، بلا ډېرې دې پیدا کړي، نه حلال او نه حرام شته، ډېرې تېرې دې پیدا کړي، د اسلام سپېڅلي نوم نه لاړې چیرې دې پیدا کړي. دا راغلي چې ته ګوري دوی پیسو پسې راغلي، دوی له غرو سره ملګري، نه چې غلو پسې راغلي، کندهار هلمند کونړ ته پښتنو پسې راغلي. وای دا راغلي چې ته ګوري دوی پیسو پسې راغلي، دوی د غلو سره ملګري، نه چې غلو پسې راغلي، کندهار هلمند کونړ ته پښتنو پسې راغلي. اوس د پاڼ او پړانګ کیسه ده، ګاونډی مې مسلمان دی خو د سور کافر بچی دی او سکه ورور د شیطان دی، بل خوا دې راغلو ګوره. اوس د پاڼ او پړانګ کیسه ده، ګاونډی مې مسلمان دی خو د سور کافر بچی دی او سکه ورور د شیطان دی، بل خوا دې راغلو ګوره، اور بل کړی په جانان دی. زمونږ توپ او ټانک یې خرڅ کړو، یار پرې لاړو له مکې ته. زمونږ توپ او ټانک یې خرڅ کړو، یار پرې لاړو له مکې ته. د پاک رب در کې ولاړ دی د رسول ښکلې روضې ته، وایي خدایه ته مې ویني لا وزګار نه یم توبې ته. غریب افغانستان یم، خپل افغان په ګولو ویشتی، د قدرت په سر جګړو کې هر ناځوان په ګولو ویشتی. راشه وګوره بچیه نن جهان په ګولو ویشتی، له هوا چورلکې ویشتی. دا پرون لوګر کې ویر و، ناوې وینو کې پرته وه، د مجنون لوګر کې ویر و. خفه نه شي ولسمشره ستا پښتون لوګر کې ویر و. یو خوا دا خرڅ شوي ګوري فدرالیزم، بل خوا دا نوکران ګوره.
افراطیزم ولس ایزم زندهی کړی اخوانیزم سوسیالیزم نن سبا په کونړ ګوره راکټیز بریدونه کېږي ستا په خاوره له پنجابه یرغلیز بریدونه کېږي د تهران په دار ختلي ډله ییز بریدونه کېږي دلته ستر نابغه پروت دی خمیني نه دې پلار جوړ کړو د میرویس احمد کالکې حرامي نه دې پلار جوړ کړو ته افغان زاده یې ایراني نه دې پلار جوړ کړو د کابل خلک ویده وو توره شپه وه یو تور راغی پاچا هم چورلکو ویښ کړو ملاقات ته په شور راغی ویلې دا حتما یو څوک دی چې مرګ ته په زور راغی وی شاه به ژر شه دا لاسلیک که که نه سپارم د پنجاب ته چې د بیا په وینو سور کړي یا دې واچوي دریاب ته اخوندانو ته دې سپارم په سکروټو بل کباب ته پاچا دوو کې حیرانو د لسیزو دې عذاب ته وزیرانو ته یې وویل که مو وسپاري پنجاب ته طالبان به راپسې کړي بیا به ټول تښتئ کولاب ته وایي ښه به دا وي چې لاسلیک شي ګاونډیان مو شرمخان دي مونږ تاسو کې بې شماره دوی نیولي نوکران دي دوی نړۍ ورته نیولې دوی وژونکي د افغان دي پاچا جر قلم اوچت کړو په خپل نومې کرښې کش کړې څو خلطې هلته پرتې وې ده ترې خپلې برخې کش کړې وزیران هم راوچت شو هر چا خپلې کش کړې ګاونډیه کور دې وران شه دا ته څنګه مسلمان یې د یو څو پیسو لپاره نه په دین نه په قرآن یې له تا سور کافر بهتر شو ته په کومه لار روان یې پارلمان لالا راویښ شو بریتورو ګیرورو په یوه ځل رایه ورکړه د هېواد دې سوداګرو ویل د افغان د مرګ تړون دی نور هم مړه کړئ یرغلګرو سوله نه راولم وروره دا قصرونه رانه اخلي بدخشان سره لعلونه رانه اخلي نور مې هر څه د خپل کړي پاتې غرونه رانه اخلي اوس نو ته وایه جانانه شیخ بابا سره روان دی په پردي ټوپک مې ولي بل مسکو سره روان دی سوداګر را جمع شوي په تا دو سره روان دی وایي دا ولس هم غلی نه دی دا وزرونه به یې پرې کړي چې افغان کله نوکر شي اندامونه به یې پرې کړي او چې زموږ په وینو سره دي دا لاسونه به یې پرې کړي